لرګی وسوځلو چا سکروټه چا واخیسته اوبه د چا دي هی هی ګټه چا واخیسته زما غمجنې عزتمنې قدرمنې خاورې بیا د راوا موړه په دا سپینه لمنې خاورې سل واره خیر د دردونو تکلیفونو لاندې غلامه مشه د هیڅ چا د قدمونو لاندې زه دې په اور وسوځم تا نه دې لوګی لوګی شم ته دې پر ځای وې زه دې ځای په ځای شم راته یې وګنډئ دا سیر ګریوان پوره کوي پر ما ثواب وګټئ زما دا یو ارمان پوره کوي حلال مې کوي چاړه مې په مرۍ راکش کوي پر ما یې خور کوي پر ما شال د ازادۍ راکش کوي حلال مې کوي چاړه مې په مرۍ راکش کوي پر ما یې خور کوي پر ما شال د ازادۍ راکش کوي چې بې وادې شومه تړونه خیر دی ما وبخه زما زندګۍ زما ژوندونه خیر دی ما وبخه زما بېوسۍ زما خفګانه تل به داسې نه وې یو ورځ به نه وی شي ګریوانه تل به داسې نه وې زه باوري یم چې په هر میدان به رنګ راوړې لکه رباب به بیا په خپله سینه ترنګ راوړې زه باوري یم چې په هر میدان به رنګ راوړې لکه رباب به بیا په خپله سینه ترنګ راوړې سیاست دې نه چلی پر مونږه واکداري دې نه کوي نړۍ دې زمونږ داخلي چارو کې لاس نه وهي که ډېر شله وي خو رامخته یې کوي ځواب دې راکړي د دې 40 میلیونه خلکو 40 کاله حساب دې راکړي څه یې په نرمه لهجه څه یې په چل ولو خوړو په خپل سیاست سره یې مونږ پر یو بل وخوړو دوی په خوله تیز دي په دې ورو خبرو یې مه تېروځئ زما او ستا تر مخ په څو خبرو یې مه تېروځئ څو ګل څه شول چېرته لاړل ذکر وکئ فکر په کار واچوئ خیر دی لږ څه فکر وکئ دا خور سنډل او مور سنډلو نه څه نه جوړېږي یو بل ګواخل کنځل کولو نه څه نه جوړېږي دښمن د یو موقع په تمه ناست دی ویښ ګورې دوی سره جوړ دي دا موتایي غواړي موږ ښکار کړي دا ځلې جنګ نه د ټوپک نه د تیارې جنګ دی دا ځلې جنګ اقتصادي دی د پیسې جنګ دی دا جنګ ستونزمن دی دا جنګ فکر او کله غواړي لږ شانت او لږه غواړي تند او خوله غواړي د خپل د کور په دې دیوال به بیا هړتال نه کوئ د بل پر حق په بیت المال به بیا هړتال نه کوئ پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له مونږ نه کړې ګټې پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له مونږ نه کړې ګټې لکه شاهین د دغو لویو غرو تر شا راجګ شوم ما د یو نوي ژوند آغاز وکړو زه بیا راجګ شوم مرګ مې قبول دی هغه نه چې په پالنګ کې مړ یم هغه منم چې په وطن جنګ یو جنګ کې مړ یم په دې ډاډه یم چاته پړ نه یم پښتنه وکئ که په وطن مړ یم مړ نه یم پښتنه وکئ ځان ملامت کړم که روس او امریکا نه واخلم د پروني تیر شوي جنګ تاوان له چا نه واخلم لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روږ دي کړلو د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی وسوځلو چا سکروټه یې چا واخیسته اوبه دې چا دي هی ګټه یې چا واخیسته ځان ملامت کړم که روس او امریکا نه واخلم د پروني تیر شوي جنګ تاوان له چا نه واخلم لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روږ دي کړلو د خپل د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی یې وسوځلو چا سکروټه یې چا واخیسته اوبه دې چا دي هی ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لمبو ته چا ونیو تنده یې چا خړوبه کړه اوبو ته چا ونیو زه د نړۍ تر ټولو ستر لوی قهرمان لښکر یم زه د عمر ابن خطاب پسې روان لښکر یم هر یو کافر لره سرور یم اوبه به نشم زه د علي د مټو زور یم اوبه به نشم زه د علي د مټو زور یم غواړئ د شیبه باران اونیزه مشاعره کې برخه واخلئ د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین 2 بجې ترسره کیږي پته د لومړي مکریانو وروستی تمځای د سمټ خانې 3 لارۍ مقبل مارکیټ د طلایي دروازې ښوونیز مرکز د اړیکې شمیره 0 اویا 6 40 8 40 1